ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف ابن يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم أو كما قال مخي جمع مدر طويل کہ دا بنی اسرائیل متعلق برتے یو سو خبرے کو چی بنی اسرائیل سو کو او دی کم زے و سی دلی دی او دا دی ساقی دی و سی کڑی دی پیغمبران و سر اس سلوک کڑی دی دا خدای پی سی احسانو نو او بیا زمون دا نبی علیہ السلام سر ادوی سی سلوک دی دا یو سو خبرے دا تذکر کو چونکہ قرآن شریف کے دا دے ذکر دے بار بار یو ذل نسو ذلا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کم دا دے ذکر کرنے دے نو پا دے وجہ سے مختصر خبر دا تردید پارکو بنی اسرائیل ستاوائی پارابے کے بنون زامن اتاوائی اولاد او بچو تا او اسرائیل عبرانی لفظ دے دو سیزونو نا مرکب دے دو سیزونو نا جوڑ دے یو اسرا او یو ایل ایل پہ عبرانے کے اللہ توائی او اسرا پہ عبرانے کے عبد توائی بندتا نو اسرائیل مانا دا عبداللہ دا خدے بندہ دا دے اسرائیل پا عربے کے معنی شو عبداللہ دا خدے بندہ دا نمنا دے دا لقب دے دا دا چا لقب دے دا دا حضرت یعقوب علیہ السلام لقب دے یعقوب علیہ السلام دا چا زوے دے دا حضرت اسحاق علیہ السلام اسحاق علیہ السلام دا چا زوے دے دا حضرت ابراہیم علیہ السلام پشت در پشت پیغمبران دی ابراہیم علیہ السلام چکل سفرو کد عراق نا دا غق واقعات میں دا اختر نمخ کی ذکر کردی دی دا عراق نے سفرو کد نو شام تلا اغا زمانہ کی دا شام چیو دا دا طول علاقی تب شام وی اس چی کم فلسطین دے پکے او دا اسرائیل دا مقبوضے علاقی دی پکے دے طول علاقی تب شام وی نو دے شام تا ابراہیم علیہ السلام حجرتو کو او چی پکمزے کے آباد شو نو آغید تا اسم الخلیل وی مدینہ الخلیل دے اسنے نمم دے مدینہ خارتا وی او خلیل دا حضرت ابراہیم علیہ السلام لقب دے دا والا خدے ور کردے
لکه سنگ چې زمون نبی علیہ السلام مبارک من په کلمه شهادت کې دا ذکر کو لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو هغه خلکو په کلمه شهادت کې دا ذکر کو لا اله الا الله او بیا به ابراهیم خلیل الله او نبی علیہ السلام په خپل فرمای دا خلیل متعلق وی خبر دا وی ابراهیم چې دی دا خلیل الله دی دا الله خاص دوست خلت خاص دوست ته ویل کیږي هغه دوستانه ته وای چې کوم هغه پښتانه وی د زړه په کومي کې چا سره مینه ده چې دومره مینه ده بل چا سره نه نو فرمای نبی علیہ السلام چې ابراهیم چې زما کوم نیکه دی هغه خلیل الله دی او زه حبیب الله حبیب محبوب ته وای د خدای خوښ د خدای پاک محبوب د الله محبوب یم نو د ابراهیم علیه السلام د وجې نه چې کوم ځای ته هجرت وکړه هغې ته الخلیل وای مدینة الخلیل دا اوس د فلسطین څه ده اوس هم ورته الخلیل خار وای په تاریخ کې اوسنی نوم یې دی او په هغې کې د حضرت ابراهیم علیه السلام او د هغه د زوی اسحاق علیه السلام او د هغه د زوی د یعقوب علیه السلام قبرونه هم شته هغې هلته اوس هم دفن دي په دې الخلیل کې دوی اوسېدل ما تاسو ته مخکې ویلي وو چې کله هجرت کو نو یو ورسره خپله بیبي تلې وه مشره د عراق نه بیبي ساره او یو ورسره رواره تلې وه حضرت لوط علیه السلام لوط علیه السلام له خدای پیغمبري ورکړه نو یو علاقه وه د سدو ملاقه وه ته وی هغې ته ولېږه چې هلته خلکو ته دعوت ورکوه هغه واقع چې ته به بل وخت درته ووایم خلکو د لوط علیه السلام نافرمانی وکړه او ډېر غټ غټ ګناهونه یې شروع کړل انجام یې دا و چې رب العالمین فرشتې راولېږلې د لوط علیه السلام د قوم د عذاب دپاره او د لوط علیه السلام قوم چې په کومه خرابه بیماری کې مبتلا و هغه دا لکانو دا خطرناکه او دا ګنده بیماری ده چې د ځنګل حیوانات هم خدای د دغه مرض نه ساتلی دي د ځنګل حیوانات هم دا ګناه نه کوي او د دوی دا غټه بیماری و یو څو نور هم وي خو یو پکې دا وه نو دا فرشتې چې پکې جبریل علیه السلام او میکائیل علیه السلام او نورې فرشتې هم ورسره وې د خشتوخ کشتوخ کلو هلکانو په شکل باندې راغلل خو لومبی ابراهیم علیه السلام ته راغلل دې الخلیل خار ته ابراهیم علیه السلام ډېر مهمان نواز میلمه دوستو میلمانه چې سنګ کېناستل ابراهیم علیه السلام فورا کور ته لاړ ګورې زه نه وایم قرآن شریف وایي فما لبسا ان جاء بعجل حنیز فورا یې ولا یو سخی رویت کړ او هغه یې راوړ میلمنو ته یې مخې ته کېښه رویت شوی سخی دې حلال کړ او ولې رویت کړ میلمنو ته یې کېښوده چې میلمانه هغې ګوتې نه وروړلې هغه سخي له ګوتې یو ورنه وړلې قرآن شریف کې الله فرمایي چې میلمنو ته یې کېښود او هغې ګوتې یو نړې نو په زړه کې یاره راغله ابراهیم علیه السلام او یاره ځکه هغه زمانه کې چې به غلو غلا کول او ډاکه به یې غورځوله نو د چا خوراک به یې نه خوړه د دې زمانې د غلو په شان نو چې په کور ورشي ډاکه مو غورځوي او د پرج نه وله ټول سامان راوالي هغه مو خوري پوستکي ورته وغورځوي په هغه ځای سامان خوراک وخوري او بیا سامان یوسي غله داسې نو لکه د اوسنۍ زمانې غله غله مهذب نو فلما را ايديهم لا تسلو چې هغه لاسونه وکتل چې دې غوښې له خو نه ورځي ما خو ته غوښه کېښو ده نو په اړه کې یاره راغله او دا جوړ غله دي او دا راغلل او په ما جوړ ډاکه غورځئ رواج دا دی چې ګوتې نه وړي چې ویارېد نو فرشتې ورته وایي مه یارېږه پام کوه چې ونه یارېږه فکر ونه کې انا رسل ربک من ستا درب استازی یو فرشتی خدای پاک را لیگلی ستا درب استازی یو او دلوت علیه السلام قوم پسی لیگلی
زو د لوط علیه السلام قوم هلاکم. نو قرآن شریف پوی زنویم گوری فلما ذهب عن ابراهیم الرع، چه کل د ابراهیم علیه السلام نا گبراهت ختم شو وی دا خو فرشتی دی ما خو پی بل گمان کرو. نو یجادلونا فی قوم لوط، نو ابراهیم علیه السلام قرآن شریف که اللہ وی دیر رضیات صابرم صبر پکڑے رو رحم دل اور رحم دل. نبی جگل شورو کلی باسو نے شورو کلی چی دا دلوت علیہ السلام قوم والی حالا کرے او دا محالا کرے. رونو دین یو مسئلہ بلا معلوم شوا چی گورے ابراہیم علیہ السلام پیغمبر دی خدا غیب و علم و سلم نشتا دا غیب و علم چا سر دی تاسو وان یا واللہ سر کوی و سر نو چیلی سخی والا والی رواتاو بیا خوب واتا دا مخی نپتاو چه دا فرشتی دی او سخی وله ولی رواتو یا واح دویم دادا چه دا یر او گبراهن پی ولی بیاراتا چه دا قرآن وی گولی زنوی فلما زهبن عن ابراهیم الرون یر تلارا دا گبراهن پی ولی راتا لوی مقرب در حضور الله و بارک نکنه او یر پی رالا او چه بیا یر تلارا نو د لوط علیه السلام د قوم په حق کې خبره کوله. نو که د غیب علم وي خو د مخکې نه به ورته پته وه چې دا د لوط علیه السلام د قوم د هلاکت دپاره راغلي. مخکې نه به ورته پته وه، د ړومبي نه به یې ورسره بحث شروع کړی و، دا وروسته ورسره بیا دا ولې وه چې یاره ته لاړه نو وروسته یې ورسره بحث شروع کړ. نو دا به زمونږ ښکلې خشته سوچا عقیده وي چې د غیب علم به د چا سره وي. هغه ګور یاد ساتئ، د غیب علم یو پیغمبر سره نشته او نو مخلوق سرشتا، دا دا اللہ سر دے. دا اللہ خاص صفتونا با مون بل چالا نا ثابت او او که دا خدای خاص صفتونا بل چالا ثابت کل نو دیتا گوری بیا خطرناک گناہ دا دیتا شرک میں دکی گی. اللہ دمتیو ساتی نو وی مون رسول ربک استاد رب استازیو گورکو وطا پتاو نو بیا ولی وطا دا غیب و علم بینو خوتا و پا اغیتا بیا ساجت وچی وطا وچی مونگ دارا بستازی بیا خو بوتا پتا مونگ دارا بستازی و انا ارسل را الى قوم لوط، دا لوط علیہ السلام قوم پسی لے گلی شوی نو باسو نے اکلن اور توی انا فیها لوطا وی دمار وارا چی پکی دی لوط زکر دا اللہ قہر چی راشی خو وچو سر بیا لام دم سوزائی اغی سر بسکو وی منتا عدر شوی دستار واردو تلی السلام او داغ خاندان ببچکو یو خدا بے پاتی کی گی بی بی بے پاتی کی گی و باقی ببچکو او بی بی چی دا اگا قوم مرگر دا ابا نب ابا پاتی کی گی پازاب کن او ابا بچکو. قرآن شریف کے اللہ فرمائی چی دا ابراہیم علیہ السلام بی بی سارا دا گوری دا قرآن مانا خبر در تکم دا ولا روا دا دیوال نا پور غانا علماء لکی دیوال نا پور غانا ولا را دا نو سچل کئی دا خدای شان تا گورا یو خوا دوی را غلی دا عذاب دا پارا او بل خوا دا خوشالی دا پارا اگه خد توی و امرأته قائما بی بی سارا ولا را دا نو اگه لزیری ور کئی وی مبارک تشا طالب خدای بچی در کئی فبشرناها بی اسحاق و من وراء اسحاق یعقوب زیری ولا من ورکا که طالب خدای بچی در کئی داغنم با اسحاقی او دا اسحاق نا پس با داغبل بچی پیدا کی گی داغنم با یعقوبی. گورا خدای پاک دلتا یو سو خبرو تا اشارہ اکلا پا دی ایتی کریمہ کی یو خوید اشارہ اکلا چی بچی با دی پیدا کی گی او ظلمی کی گی ما ولی چې ستا د نوسی پیدا کیږي د نوسی ذکر یې وکړه نو د نوسی نوم یې مولا کیښوده نو چې نوسی دې پیدا کیږي او نوم ولا ما کیښود خو معلومیږي دا چې دا زوی به دې په ماشوموالي کې نمر کیږي دی به زلمی کیږي واده به کوي او واده نه پس به بیا دله خدای بچې ورکوي. دام تی معلومه شو چې اسحاق زوی به در کوم خو لویږي بالغ کیږي بچی به کیږي او د زوی نوم یې مولا کیښود او د نوسی نوم مولا خدای کیښود دا برانه وایه د دې نه لوی اعزاز کیدی شي نه. بیا درته دلته ویم که د غیب و علم ورسره وي نو دا ټولې خبرې خو به ابراهیم علیه السلام ته مخکې نه پته وه نو بیا د خدای دې وینا ته پکې څه ضرورت و. نو چا سره چو د غیب و علم وایه الله سره دا زمونږ د عقیدې خبره. نو ښځې مخلصه پیړه ورکړه
دا سی سپیلا نا چی دا زان خلق تکی ووی دا سی نا علاکه دا خضو خپل عدتی چی کل تعجب کی راشی نو دا لاس دی مخل رو برای دا دا خضو عدت تی نو لاس دی مخل رو برای خواه زما با بچی کی گوزه خو بوده عمر خو می زیاد تی علماء لیکی چی دی وقتی عمر سل کالا یا دا سلو نا کم و بیش اختلاف پکشتا او دا ابراهیم علیہ السلام عمر شپک شلی کالا بلکه دا غینم زیاد تی دا بس کیگی رب العالمین دا فرشتو پزیا فرمائی بدا زمان فیصلہ دا او مقتا سیو شوا فرشتی لالے او دا لوت علیہ السلام قوم تباک و برباد شو او لوت علیہ السلام او دا غکور والا بغیر دا بیبین باقی بچ شو او ابراهیم علیہ السلام لده دی بیبین خدای پاک زوی ورکا نوم ولا اللہ دا مخی نمقرر کرو اسحاق اسحاق پسی ولا خدای یعقوب ورکا دا مخی نا خدای فت ای بچیو یعقوب نومی ولا کی خوا او دا غل قبو اسرائیل دا خدای بنده اسرائیل دا اللہ بنده لکه یو سری یو نومی او دا غی یو جدا لقبی نه لقب شو آقا یعقوب علیہ السلام را خپل ناقیتا و پس بابل علاقیتا او دا خپل ماما سر او سیده او بیا دا ماما دولونه کردی دی ناول یولون دا ماما اکرلا لیا دا غینمو دا غین والا خدای لس زامن ورکلا دی چه اغا وفات شوا نو بیا دا غین پس دا ماما بللو رکلا دا غینم راحیلو دا اغی راحیل نو والا خدای دو زامن ورکلا نو دا یعقوب علیہ السلام دو لس زامن شو لس دا یوی مورنا دا لیانا او دو دا بل مورنا دا یو نم یوسف دی او دا بل نم بنیامین دی دا دو لس بچیو شو او اتکالی یا لس کالی دا ماما سر خدمتو که گڑی چیلی ورا ورکلی او بیا اگر گڑی چیلی راوستلی او ایز زم او دا خپل نکا علاقی تزم او دا خپل پلار علاقی تزم چی کم الخلیل علاقه دا دکه ابراهیم علیہ السلام حلتا که دفن دی او رد یعقوب علیہ السلام پلار اسحاق علیہ السلام هم حلتا دفن دی نو دا عراق دا بابل چی کم دا دوی دا ابراهیم علیہ السلام اصل کلیو دا غینا الخلیل ترالل دل تاو سیدل یعقوب علیہ السلام چی اسرائیل لقب دی دی دل تاو سیدل کشر بچی چی کم دا دویمی بی بی بچی و یوسف دل خدا حسن ورکا خشتا داس حسن اللہ ورکا چی قرآن شریف کی اللہ تعالی صفت کرے دا حسن دا یو بی بی یو خد دا عشق پا باب کی نمبر ایک او دویم دا چی رسول اللہ مبارکی صفت کرے دے وی چی کل معراج تلانا او پا معراج کی میں پاس مانونو کی حضرت یوسف علیہ السلام اولید نوی دیر زیاد خشتاو وی دا طول دنیا دا مخلوق نیم حسن خدای پاک غلان کرد جی حضور پاکی دا حسن تعریف کئی خو خشتا بای بل دا نبوت دا رانا پاکی زلی دلا نو دا یعقوب علیہ السلام دا پلار وسر بی انتہا محبت و منہ وسر او اسم دا قانون دے چی کلا دا یو سری دو خزی وی او دا یوی خزی دا بچو سری منی او دا نور سر کمی ناغی لقار وردی که بابا دا داغی خزی بچو سر منی که او منگ سر منی ولی نکه او بیا حضرت یوسف علیہ السلام یو خوب و ملید قرآن شریف که داغی ذکر دی یا بطین نی رأیت و احد عشر کوکبا و الشمس والقمر رأیت هم لی ساجدین بابا یو خوب نیولید خوب داده چی یو لستوری او نور او سپومه ما تا تیت شو زما تعظیمی وکا او ما طرف تی سجده و لگولا نو بابا والا تعبیر ورکا ویده نور او سپومه نزوستا مور مرادیو او یو لستوری دا یو لسرون دی دا طول بستا تابی کیگی تبر دی طول و مشره نورون اسم قارو دا غمیرنه مور لسرون اسم دتا گوسو که دا پلار دا سر مینه دیره دا من سر کمه دا او چی دا دی خوب نبیا خبر شو چی خواه دا سی وقت برا دی چی دی کشر رو تو من سر تیتو دا دا خدمتگار بجوڑیگو دا دا تابیدار بجوڑیگو نو بغز حسد و سر شورو کو نو قصو دا دا اگا پورا واقع در تا نویم امی مخیوی دا مقرال بیا بمویم خود سبانه و تا جوڑکلا مشوره و میٹنگو نیم کلل چی دا یوسف پس طریقه
د پلار د مخ نه او د سترګو نه خوا کول پکار دی. نو بانه دا جوړ کړه، د ښکار بانه جوړ کړه، د لوبو ټوکو. او یعقوب علیه السلام لرالل دا لس بچی، وی بابا مونږ د لوبې ټوکې کوو، او دا یوسف ستا ډېر خوښ دی، او زمونږ هم ډېر ښکلی رور دی، دی مونږ لراکه چې ځان سره بوزو، مونږ به لوبې ټوک نلعب، لوبې ټوکې به وکړو، او مونږ به ردې حفاظت کوو. حضرت یعقوب علیه السلام یری دپې وی نه، انی اخاف ان یاکله الذئب وانتم عنه غافلون. د علاقه کې شرمخان ډیر دی، تاسو ښکار لږی، هسې نه دا ماشوم بچی مې دنه شرمخ چته ونه خوري، تاسو به غافله یې، او تاسو به په ښکار کې په منډو ترړو یې، دې به دنه شرمخ وخوري. هغې وی نه بابا، داسې چته کېږي، مونږ به ردې انا له لحافظون، مونږ به ردې حفاظت کوو، او ما مونږ له دې راکړه، دا زمونږ رور دی، مونږ به مونږ چې دې شرم خوري، مونږ لس په مخ کې خوري، نو وروستو به دې خوري، مونږ په چته تللي یو چې په ده به شرمخ حمله وکړي. فلما ذهب به، قرآن شریف کې الله تعالی ذهبوا به، دوی بوت نو والقوه في غيابه الجب. قرآن شریف کې الله فرمایي چې څنګه د پلار اوچت یې که نو ښکلاو به، یو وی مال یې راکا، بل وی مال یې راکا، چې پلار ورته ګوري. نو چې د پلار د نظر نه اخوا کړ، نو په څپېړو یې پېښه ورو کړه، ځکه نه وی ستوري دې راولې چې اوس درته سجدې وکړي که نه، ځکه نه شابه انور او سپومې دې راولې چې اوس درته سجدې وکړي که نه، نو چته ور اخلاصو به یې وهټه کو به. نو دې مېرانو وروڼو کې یو ورور یهودا، دا هغه پرې رحم راغی، هغه ته کلک واغېشته، وی نه ظلم مه کوئ، ولې زیاتې کوئ تاسو؟ نو ټول لونه ده ته غصه شو، وی خطره ده پره کې تام نه پرېږدو، فیصله په دې وکړه، وی ګوره ماشوم دی او ښایسته ښکلی دی، بیا پلار شریک ورور خو دی، وی داسې نه وجنو، یو شل کوي دی په دې علاقه کې، او په هغه شل کوي کې به یې ورغورمه، چېرته قافله به راشي او یو بیسي، یا به پکې مړ شي، او په دې کوي کې دننه ماران دي، لړمانان دي، او شل کوي دی، مونږ خو به چغې نه ورو که نه زوبته. قرآن شریف کې الله فرمایي وی یا ویړه په هغه کوي کې ورغورمه، او دوی ته راغله، او کمیس یې ته وویسته روغ، چې کله یې ورغورځو نو کمیس یې ته وویسته، او یو ښکار یو صحرایي چیلی چې ته ښکار کړې وه د هغې په وینو کې هغه کمیس ککل کړ، او رالل پلار له وجاءوا على قمیصه بدم کذب. پلار له رالل، بابا مونږ خو لوبې ټوقې کولې او منډې تړلې موالې، انا ذهبنا نستبق وترکنا یوسف عند متاعنا فاکله الذئب وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقین. بابا مونږ خو ښکار کوو، منډې تړلې موالې، او دیم سامان سره کېنولو، او شر مخراغي وي خو، او وجاءوا على قميصه بدم كذب، او هغه د دروغ وینې په دغه پورې کړې وه، دروغ دا چې سیوی خلاف حقیقت د چیلې میلې وینې پې پورې کړې وه، وی دا بچی دې شر مخ خوړلی دی. او بلکې یو روایت کې داسې بعضې علماو لیکلي دي چې یو شر مخ یې چېرته نیولی و راګیر کړی و، هغه یې راوس، وی دې شر مخ دې بچی خوړلی، بچی دخواله دید کوئی کیون گرزاو چی سنگی گرزاو، حضرت جبریل علیہ السلام پا من دا خدای را ورسان، او دی اکلکونی اخ، او دا جنت نیوالا یو خشتخ کلی کمیس راولا، او غیر ور تا پا غارا کی ورواچه، او محفوظ ایلان دکی. یعقوب علیہ السلام لچی زامن را لن، او دا قصه و تاوکلا بس، اغوی قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وی دا مو دا زان قسی پسی جولی کلی، صبر بکم، بس صبر دیر خشی دی، او اللہ با زمان مدد کئی، اللہ با می مدد کئی، او واقعی که سوک چا سر زیادیو کی و ظلمو کی، نو دا آغا من دا چا پوری دا بیا الله پوری. نو یعقوب علیہ السلام پیغمبر دی، وی الله به زما مدد کوي،
زوی التا پروت تے علماء او وتوی چې سګیا وت کمیس وی دا کمیس تے وګوره د بینو شور پور دے او دا ستا د بچی وینه ده شرم خیر اوسته دے شرم ختوی وستا سمجال دے چې زما بچی دے خوړه شرم ختوی دا د پیغمبر معجزه ده ګوره ښا چې حیوانات پیغمبر سره خبرې کوي وی مون باندې خدای د پیغمبر غوخه خوراک منه کړی شرم اخلا خدای دا اس پل کی ورواچو مون له خدای دا پیغمبر غوخه خولل منه کړی دی الله وت پل کی دا ورواچو نو شرم اخلا د غیب علم نشتا خدا دا یعقوب علیہ السلام معجزه ده د پیغمبر نه یا د پیغمبر په مخ کې چې یو کار داسي چې هغه د عادت نه خلاف هغه ته معجزه وایي دې ته معجزه ویل کېږي معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه کله چې خدای غواړي نو صادر شي او کله چې خدای ونه غواړي نو صادر شي همیشوالی نه او علم کې همیشوالی وي هغه ار و خالب سره وي عجیب بشر مخوري روخيار نو وی زما بچی وجه او کمیسی تیر وغیست دوی دقا دیوز خطا شوی اپار سیبانان وی دروغ گور آقل نباید وی در دروغ جن اقل نی چیلک کمیس خوش لوی کن دوم را پی تلوارا و کمیسی تیر وغیست وی ناشنا و خیار شرم خو زما دا بچی نی کمیس رو غیست دی وغی خوال دی او بیا کمیس پا وی نکی للا دی دریر وزی حضرت یوسف علیہ السلام پا کوی کی پروت تی او پڑیرہ لگا فاصلہ کی دے یعقوب علیہ السلام نہ پروتتے او ور پس جاڑی نو کہ یعقوب علیہ السلام لبیا در تویم دا غیب و علمو نو پدی کوی کی بدا خپل زوی نہ خبری دو کبا نہ خبری دو ور غریب او برقا بے اخکتا کڑی ور اسے او پل بچی بے روچت کنے نو بیا در تویم کہ دا غیب و علم چا سر دی رب العالمین سر قل لا يعلم الغيب الا هو قران شریف کے اللہ فرمائے وستا سو زما میں کے فرق دارے کہ کم کم علم اغستا پر ہوا ستا تا نہ معلوم ہے او ستا پر عقل تا تا نہ معلوم ہے دا غتا ہے وے وے دا علم گوری ما سر دے تا سر نشتا پدی زما پر صفت کے بغوری ما سر زان نہ شریک خدے پدی رل خپکے گی کہ دا اللہ پر صفت کے سوک اللہ سر زان یا بل سوک شریک ہے دریر وزی پکوی کی دی قرآن شریف کی اللہ فرمائی قافلہ روانہ دا پلارا دو بوت تیجات شو نو کسانی ولی گلو گو رہے لکہ دلتا چی تکوی وی برا رہے نو اگا ابو والا ڈل لارا نو برقی ورکتک لکوی تا دو بو پا غارا اخو اگت پیو شا لرے چی سنگی اخکتک لا یا یوسف علیہ السلام برقی پوری ان خط یا دا شپگو کالو دی یا دا بوکا چی بورقی رو استلا ورپس خشتخ کلی ما شم ان خطن قرآن شریف کے اللہ فرمائی و جاد سیارتن فارسل واردهم فادنا دلو قال یا بشرا هازا غلام واسر روح بدعا اغا ما شم ایران خوشالش ہو دا خشتا ما شم دا با اس من قرصو دا خو بڑی ری پیسیو کی خدا صدا دا چی مصر تے بوتا او پا مصر کے خرص وشروہ بسمن بخص دراہ معدودا وکانو فیہ من الزاہدین پا خرص شو او چی خرص شو اس دا اللہ فیصلہ جو دی دا بند جو دی چاوا غشتا علماء لیکی لاول یو بڑے خزی واغشتا او دا بڑے خزی نا پس بیا دا عزیز مصر واغشتا کم چی دا مصر وزیر اعظم سو کوئی دا بادشاہ وزیر اعظم او سو کوئی چی نا وزیر داخلہ چی کم دا پولیس مشری او دا فوج مشری دقا وزیرو اغا واغشت او کورتے بوتا او بی بی تیوی راشی او خشتا ما شم می پا بایا واغشت بی بی نو می زلی خام چی اغی و تو قتل دی ما شم تا نو دا ظلمی نی و سر پیدا شو خاون تاوی پام کوا گواره وشروه بثمن بخس دراهم معدوده وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامراته اكرمي مثواه عسى يرفعنا ونتخذه ولدا سړی خدای ته وایي د دې ماشوم غره خیال ساته ډېر مبارک ماشوم ماشوم دی موږ له به فایده راکړي ښا که دې مو خرڅه وړې لویه پیسه به وکړي او یا به ځان له بچي کو بچي نشته
یوسف علیہ السلام لویدہ د زلیخې سره نوجوان شو. چې نوجوان شو دا یوسف علیہ السلام نو زلیخه پہ عاشق شو، غم کې مبتلا شو، کور کې دن نه دی، عشق پیدا شو او زلیخې ته د گناہ مطالبه وکړه. او قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي په دروازو دن نه ته د گناہ مطالبه وکړه. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك. یو دروازه نه ابواب لفظ دی، یو دروازه بلا دروازه بلا دروازه بلا دی بند کړی او ځان یې ورته ډولې کړو او دې دن نه گیر کړ او ورته لاول لګیا دی وی څنګه خپل مخ دی در کړی ځان ته را مایل کوي ورته پته رچې لږ خو ډېر هوښیار دی او نیک دی. په دې کور کې دننه ماته ګوري قدرې نه، غلام دی پکې ماته قتل نشته او د نیکۍ پته خو ورته لګي دا مخ دې څومره ښکلی دی. بی ټولو نه مخکې به په خاوره دا ختمېږي، سترګې دې څومره ښایسته دي، بی ټولو نه مخکې به دا ړندې شي او ختمې به شي. او بیا ته مطالبه وکړه او چې مطالبه ته څنګه وکړه نو یوسف علیه السلام ته منډه کړې او دا ورپسې ده. قرآن شریف کې الله فرمایي وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك قال معاذ الله انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون. منډه کړې وي د خدای نافرماني وکړه، ما له خدای خشته وجود دې ده راکړه چې د پې ګناه وکړه، او ستا خاوند زما مجازي رب دی، اماله ډوډۍ راکوي جامه راکوي، نو د هغه په ښځه لاس پورته کړم، دا ظلم وکړم، داسې خو نه کېږي. واستبق الباب وقدت قمیصها من دبر والفا یا سیدها لدى الباب. چې من بارو وتل زلیخه ورپسې لیوانۍ ده او د کمیس ته یې نیولې چې بارو نه ځي خلک خبر نه شي او را ټینګ یې کړم، نو شان یې وله کمیس وشلاو. خو چې څنګه بارو وتل نو الف یا سیدها لدى الباب، نو د ښځې د زلیخې خاوند دروازې ته مخکې ولاړ او ورسره خپل پولیس والا او دا خلک هم. رڼو مینځ کې یو ټکی درته وایم، ما تاسو د تېره جمعه م ویلو چې موږ په دې جومات کې کار شروع کړو، تېره جمعه مې درته ویلو برکت شروع کو او پاغ انشاءالله مونږ لټر اچو، ځکه خلق ډیر شوی دی لاندې نه ځیږي. او بل تاسو ته مې دا ویلو چې دلته الحمدلله د قرآن شریف درس دی، نو لاندې دلته کې منظم کېږي د درس هم ضرورتي بره د پاره، او بیا په اوړي کې مونږ ته زیات تکلیفي، نو بره مونږ چت شروع کو. نو تاسو ټولو نه دا تعاون دی چې څومره ملګري دوستان دي یا ستاسو دوستان دي نو لږ د زړه د اخلاص نه تعاون پکې وکړي. یو خختم خدای پاک څوک مهربانه کړي چې خختم واغشته بار پرته ده، او څه یو پنځوس بورې سیمټه مه بلول، ماته چا ټیلیفون وکړ یو دوست وي زه به درته واخلم. او دا په الله اعتماد دی. ما تاسو ته مخکې ویلو چې زه عامه چندنه غواړم، نه په کوڅو کې څوک ګرځوم او نه چېرته یارانو دوستانو پسې ټیلیفونونه کوم چې راوړی، دا قسم عادت نه دی. بس تاسو د جمعې ملګري یې، نو تاسو مې په دې خوښیه چې ستاسو څه ناڅه تعاون پکې شامل شي، نو دې درس کې او په دې جمعې په مانځه کې چې څومره ثوابونه یې هغې کې به ستاسو خدای پاکي سوکړي. نو چې کم دوستان د چا نور هم وس کېږي د سیخ په شکل کې یا مثلا د سیمټو په شکل کې، ځکه موږ ته د سیمټو ضرورت وي یا د کرش او د شګې په ذریعه کې، نو تاسو ماته یا فیض احمد صاحب ته ویلی شئ چې هغه خدای پاک دا کار انشاءالله موږ کوشش کوو چې دې هفته کې دا کار هغه انشاءالله شروع او دعا کوي چې خدای پاک یې په خیر سرته ورسوي. نو بار سړی ولاړ دی، یوسف علیه السلام هم ورغی او زلیخه هم ورغی. او بادشاه خو یوازې نه، وزیر اعظم صاحب هغه سره پولیس والا دی، نور وزیران دی ورسره، د دنیا خلق راضي خلق دی، وزیران نه راضي دی، ټول ارسول دل و الف یا سیدها لدى الباب. باغ زلیخه ډېره زیاته هوښیاره وه، دا ښځې هوښیارانه وي، مکاره وه، هوښیاره زر فورا وی چې دا خو زما یاد خاون مخکې لاړه، وی بچې د نوکر نه مطالبه کې او او د شرمونم ټولو وزیرانو ته دنیا ته، او د وزیر د ښځې مسله خو بیا ډېره زر مشهورېږي،
اسے عام خلق چی عرص کئی پتے نہ لگی خوچے دا وزیر خدی یا وزیر سروانی مانیو کی اخو اخبار رولی کی دنیا تا پتہ لگی گی نکاغا یا وخدا وکنہ ججد نے پدگ را ٹوپ کریو پچترے را ٹوپ کریو اگا سونا دنیا تا بیا پتہ لگی در امردارا نو باہر کے خدا اخیارا و قالت ما جزاء من اراد بی اہلک سوءا الا ان یسجن او عذاب علیم وی دا آغا چا بس سدی جستا پا خد اللہ سر اوچت کر دل با یا جیل ورکے یا بولا سخت عذاب اس ورکے یا بے جیل تلے گئے یوسف علیہ السلام سوئی وی دا دی لاس را چولے دی ما لاس نا دی ورا چولے نو موجودہ خلق دا وقت کے چی کم خلقی نو بیا دا غلام رستا کئی او که دا بی بی مرستا کئی دا بی بی مرستا کئی چې کوم خلق واغوی ټولو د بیبی مرستا وکړه وی نسب الک لاس ورا چولې دی بیبی رښتونه ده غلطی ده دی نشته غلطی ده الک ده او الله سوی ولقد همت به وهم بها لولا ان راى برهان ربه هغه خو قصد وکړ او یوسف علیه السلام بم قصد کړی وی خو کدا غزله کې الله وی زما مینا او زما د خدای دلایل نو پراته دا سی صبح بیا ٹنگی دیشی لیکن اگر پزل کے دما برہان او دلیل پروتو او بعض علماء وچ ابراہیم علیہ السلام و تا خود پاک را متشکل کا او کونٹے و سراو نو خود پاک یوسف علیہ السلام و ساتھ یوسف وی دا زما غلطی ند یو ما شم بچے چتا را غلی دی وزیر سیب لسکار لگ مور را غلی دا او ما شم بچے دی سینے سرا پروت دے اگا ماشوم بچی دیخو پا قطار کی ولاری زنانے او طرف تا ولاری چی وزیر صاحب بمکار کئی بچی دا مور پی خوری مور پی انتظار ناس سر وزیر صاحب تا دیکی بچی خلدتی نلر اکللا او بچی آواز شروع کر وشہد شاہد من اہلها انکان قمیسو قد من دور فصدقت وهو من الكاذبین انکان قمیسو قد من دور فکذبت وهو من الصادقین ویده دی یوسف کمیسو گو رہے اما شب وی کدا کمیس تا مخ نشلی دلی نو دی در اغجن دی خود رشتونی دکا دی پی ورطنو آغیت جامع شلو لی او که کمیس تا شا نشلی دلی نو بیا خود در اغجن دوری رشتونی دی دکا دا من دوال او خود ورپس شا نمن دوال دا نو دکا بلچا دا خبر کلی وان نو چا با نو من اللہ و دا ما شم دا خلی دا او تیرو دون کی ما شم او بیا دا قوم دا وزیر اعظم صاحب دا خاندان ماشوم دے نو آقا خلق ہوئے او خو ماشوم خبر خونہ کئی او دی ماشوم خبر اکڑے دا ٹک ہوئے یو سو ماشومانو پا ماشوموالو کی خبر کری دی یو پکی دا دے چی کمیسی والا وقت اللہ فرمائی فلما را آ کمیسو خود من دو برین قال انہو من قید کننا انہ قید کننا عظیم وی کمیسی وقت ادا شانش لے دلے بتاو لگی دا چی غلطی دا چان دا دا خزی دا یوسف وارد عن حاضا وستغفری لزمبے کے انکی کنتی من الخاتئین یوسف اگوار دا خبری نوری بارونے کے خان بس خاموش او خزی تسوی وی دا خدینا ما پیو گوارا غلطی تو لستا دا نو دا غٹ خلق پا خزو کمزوری کمزوری وی گنی دے وقتی خمز بود کو تک او دا ذریع خیم لا چی خدا دی پا شرمون او شرمون او یا زان نه جدا کړو چې زل رکی گا دا دې سوکل او یا سخت سزا ور کړو نو صرف دونه وته وی می بخنه د خدای نه وو نه دا بخنه خبرې بخنه خو به شکل خدای نه وو باندې او مضبوط کوتا کوړی داسې وخت خدای دې مسلمان د داسې حالاتو نه وسل ګران کار دې سار کار نه دې خدای زموږ تاسو حیا محفوظ کړي مسئلہ ختم شو دلتا یوسف علیہ السلام میں جیل تو لے گا اور یوسف علیہ السلام ہم دخدین سوالو کا ربی السجن و حب علی مما یدعوننی علی خدا ازما جیل فخت کدلتا پاتے کیے گا مداغم سبا بیا پیخی گی بلورز بیا پیخی گی بلورز بیا پیخی گی نوک جیل تلا پا جیل کے وسر یو دو مرگری شو جیل یاد دے گوی آغا یو کس دوارو وی من خوب ولی در بلکہ بعض علماء وی یو خوب نولی دروغی ولی خو خیر ظاہر کرا دی چی دوارو خوب لی در
او یوسف علیہ السلام ته خلق خوبونه یو د به تعبیر ورکاو نو دل رالل ایا وتوی به ما خوب ولید چې دا ما پسر د ډوډوش کرے پرتا ده او مارغان راځي دا غیر اندونه تخته ابل وی ما خوب ولید چې دا بادشاہ مخ کې ولاړ او د انګورو نجوس او باسه په بادشاہ اسکا یوسف علیہ السلام متصر التوحید نسیتونه او کل دی دوار وتا او بیا ولا تعبیر ورکو دا دوار سوقو دا د بادشاہ خاص نوکران چا لبسولو چې بادشاہ ته زهر واچوي پیسې بدل نو چې دا کم ډوډۍ والا نوکرو نو د په ډوډۍ کې زهر واچو او چې دا کم اوبو والا نوکرو د اوبو د جوسو خدمت پې کو د شربتونو هغه ویرت بادشاہ ته ولی زهر واچو هغه وانه چول او یری چې کله دواړه مخامخ شډوډۍ هغه راوړه او د جوس راوړل نو د دې جوس والا رحم راغی هغه خو پکې زهر نه اچولې وی بادشاہ سلامت دا ډوډۍ مخره دی کې زهر بس خدای اړه کې راوسته ډوډۍ والا وی چې د خو مچولې دي سلام کړې وه وی بادشاہ سلامت دا شربت بس کدې کې زهر دی بادشاہ وی دا څه مسله ده هغه شربت یې راواغېسته او هغه جوس یې راواغېسته هغه په سارو په حیواناتو وخوړل نو جوسو کې زهر راونوتل او په ډوډۍ کې راوختل وی دې تاسو جیل ته دی ستاسو په معامله به وروستو خبرې کو نو چې دا خوب یې بیان کا نو یوسف علیه السلام ورته وایي وی تاسو کې دا یو کس چې دی اما احدکما فیسقی ربه خمرا ته به په خپله نوکری بحال کېږي ته به هم اقسې په بادشاه جوس کې او دا بل چې دی فیسلبو فتاکل النار تیر من رأسه ته به په سولی کېږي د سر نه به د مارغان غوښې تختی او چې دا کم ورته پته وه چې دی خلاصېږي نو وی اذکرنی عند ربک وی چې ته خلاص شې نو بادشاہ ته ما یاد کړه چې یو مظلوم قیدی په جیل کې پروت دی دا د څه غم وکړه زمانه پکې ډېره تېره شوې وه نو الله دلته خفه شو ځکه چې پیغمبر ته پکار دی چې دې مخلوق ته اړو ځان نه محتاج کوي چا ته ځان محتاج کوي ګناه نه ده نو قرآن شریف کې الله فرمایي چې دا ټکې وې نو فلبسا فی سجن بضع سنین نو یو څو کاله مې په جیل کې نورم ورواچه چې ته د بادشاه نه ولې مدد غواړې او دا هغه نه خدای یې راکړه چې لاړ چې کوم بحال شو یې شو ډېره موده پس بادشاه خوب ولید انی ارا سبع بقرات سمان یاکلهن سبع نجاف و سبع سنبلات خضر و اخرى یابسات دا خوب چې شنه وږي دي او څه اوچ وږي دي او اوچ ته تاو دي او څه سربی غواګانې او څه ټپې دي او ټپې لګیا یې دا سربی خوري وی ما د تعبیر راکې نو چا وی مونږ په تعبیر نه پوهېږو هغه هلک ته یاده شو او خو زما یو دوست په جیل کې هغه خو ما ته سوال جواب هم ویلی و ما نه هېر شوی دی هغه د خوبونو ماهر دی را تعبیر وی صاحب داسې زما یو ملګری دی ما له مخکې هم تعبیر ایستی و ما ولېږی چې تعبیر ته وغواړم وی ورشه جیل ته لاړ شه یوسف علیه السلام ولا تعبیر ورکه وی بادشاہ ته ووایه چې اوه کاله به فراخ سالی راځي بارانونه به وي او داسې فراخ سالی به وي چې څومره غله تاسو روټو کېږي نو دا سره د وږو سنبال کې اوس هم چې غنم یا جوار په وږي کې دننه یې نه خرابېږي او چې د وږي نه یې لرې کړي نو بیا چینجې وایي سره د وږو یې سټور کې سنبال کې بیا به اوه کاله قحط وي نو خلک به راځي ستاسو نه به غله غواړي نو چې بادشاہ ته د خوب تعبیر را ورسېد وی دا هلک راوباسي او یې صاحب ډېر مظلوم دی ډېره مودې په جیل کې تېره کړې او ما ته یې ویلي خو ما نه هېر شو وی یې راوباسه نو چې کله یې راوسته او یا بادشاہ ځان ته پیش کړ وی تا له خو خدای ډېر پوه او علم درکړی دی تا له وزارت درکوم کوم وزارت ته له درکوم اوس خدای پاک دلته نه اوس اوچتوالی بیا شروع کړ پی تلال غلام شو خرص شو رونوها غلام شو خرص شو زلیخی تورا سید دا گنانم خدای بچ که جیل تلار اس بیا ترقی شو روشوا انما العسر یسرا اللہ وی سخت سر آسان چاہی بادشاہ پلا پیش کشی کی وزارت در کم کم یو در کم وی ان اوت سوی وی اجعلنی علا خزائن الارض وی انی حفیظ علیم ما لدا وزارت زراعت احدراکا خزانه نه زراعت زکه د زمکو خزانه خو زراعت ته کنه
ولی که دا ټول نظام دل ټیک کم انی حفیظ علیم او ما کی دو صفت دی گوری خواه یو تجربه ممشتا ما لخدای علم را کرده او بل گوری زا کرپتم نیما دا پاکستان دا وزیرانو پشانده حفیظ زا دیر حفاظت کون که ما دا خزانه بده دا سحفاظت کم لکا چه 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 سخمزه دار حفاظت یو پایی بده مرانا نخرابیگی دا پاکستان صدر وزیران بنی آغی پشان بنی دا پاکی ما رزانو سوی آغو که پاکستان نو خیال دا آغی دا سه کرپشن والا لکه جدا مونگ دا دی علماوی دا وزیر دا پارا دا دو سیپتون پا کار دی یو پویا پا کار دا نا وزیر دا پارا او یو امانتگری والا پا کار دا دا دو سیپتون خدای دی مونگ لدا سی وزیران لکی نو وزیر زراعت اک چی وزیر زراعت شو نو دخو عرص پلاس کیو نو قلع زرغون شو سنبال اکلا چی وکال قحط راغی نو خلق برات للغلی پسی نو اختیار من حضرت یوسف علیہ السلام دی او دی وقت کی خدای دی بادشام که بس بادشای تا مرسی خلق برات تل دا یعقوب علیہ السلام پا علاقہ کی قات راغی چی قات راغی بچو توی بچو چی تا دروڑے انتظامو کے خدا سے حالت تی چی یعقوب علیہ السلام بچی پس جاری قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی وَبْيَدَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْدِ وَهُوَ كَزْوِيم دا غم نسترگ تک کس پینشوے رن شرن دا خپل دوی پس او جلل بے او سترگ تک کس پین رووتی دا سترگ دا توروالی ختم شو جلل بے بیادر طبیب که دا غیب و علم ما سوا دا اللہ نبلچا سروی او یعقوب علیہ السلام سروی پتا بوتا وکا بوتا نو بے چه ورے گا جیل تا ملاقات لکھو بوتا لانشا یو اللہ سرنا علم دیکھو رے رو خطام سوک نکی نو باہر کی افستر گی سپینش و جیاری ورپسی علا بچو لانشا ایسا غلم لکھو روڑے نو دویرال یوسف علیہ السلام لا او دا دخو خشتا تاج پسر دے پا تخت شاہی ناستے اگا حالت ندے پروٹوکول پولیس پاوچ مخ کی رستو تاویگی را تاویگی وی نا پیجر جمع پونچی لگا ورکلا منگ را غلیو کم زین را غلی ہے اگو پیجر دا دیو نا پیجر شکل بدل دے اگو پیجر دل چی خل پڑ دی کم زین را غلی ہے منگ سیب دا غن را غلیو دا وادی کنان اغی نرال او دا قصی پلار مجی پیغمبر دی او پستر گو با دیلون دی دوڑے درکنے لگی منگ لس شیر آکا سمر دا سورونا ہے جی منگ یو لسو لس را غلیو او یو رور مو ما شوم دی اغمو پریخے دی او یو رور دا منگ بلا مو آگا منگ نشر مختختو لی منگ را غلیو منگ لرا دی ویخا یو لسی درو خونو آئے جی دروغ نواو یاولس یاو پا کور کے دے قافلے نے تپو سکا ویدہ یاولس اکا سو کنٹرول والا ورکے وگل یاو خبر آتا کو کہ دا اخلاس شی بیابا مبلو راولے کبل امرا روستا نبلا رو زکا چی بیابا منتا دروغ ویدی چی ما تا پتاو لگی چی بلشتا کنشتا یہ رب لار خوبا نرا پریدی خوصا چل بکو غلے ورکلا او نوکرانو تیوی دا پیسے میسے چی کم روڑی دی دا والا پا دا بوجونو کی بند کے چی دا التاورا سیویس پڑی نو پلار خوبا میں خوشحالی سی کن بابا با خوشحالی سی چی پیسے واپس شو چی دی لالل پلار تی سیپتو که بابا دیر خبات شو زمونگی دیر زیاد قدر رو کن او غلیم خدی را راکل او چی بوجون اوارو اے بابا اگا پیسی ام را تا واپس کردی دی خو بابا را تا ایک وردہ ویدی دی چی اگا بل لور مونگو تا دیو رو زیادی را ولی دا چی اگا بل لور براوالی مونگلا چی بیا غلق لاسا شوت تل اگا بل لور راوالی نا الامنو کم پتاسو اعتمادو کم لکه مخ که چی دا یوسف پا حق کمی دا مان اعتماد کردی دی ندر کم دی ممرا لمرکی بابا قسمو ندتا خل قسمو ندتا خل او گواری کلاروی بچی دا رو غمراتا وی او دا قافلہ کیزو یوازی خوندو قسمون دا تخرو دا پرید را سر خدا بچی بویزے او گواری پازتے کوئے نو رہ وستا نو چی رہ وستا نو یوسف علیہ السلام حکم و قدام علمانی دیو دا پیغمبر بچی دی دو دو کسان پا یو کوٹا کے ولا ورکے اوٹل کے اوٹل کے یو کمرہ کی دو دو ورکے او ازاد دی سم لیو ڈوڑے موڑے انتظامی ہوکے چا بے مخی کے گئے دو دو کسان مشران مخی کے گئے مشران دیو والار دیو دو مخی شو بیا دو اور پسے
بیا چې چا نمبر دی مشر مشر اخر بنیامین خو د ټولو کشر یوازې پاتې شو نو دی لک په جړا شو ولې جړې یاره وی زما یو ورور یوسف کاغه جم دی اوس په ما سره یو کوټه کې غم لاس ابا ما سره وی خیر دې مخه پکېږه زه به در سره په دا کوټه کې سم ته خو د پیغمبر بچی ستا به زه قدر کوم سملې دی وردن نشو یوسف علیه السلام و تا قصه و کوی زستا اغا خپل رو ری ما اس فکر تیو نکی زدی پاتی کم ده دوی نپس چل ول تا بغگ نکی خوشحال شو سار لیا و تا غلا بار کا او دا اللہ پا حکم فیصله دا برا دا اللہ نکیگی چی پا کم جام بے غلا ور کولا نو کارانو تیوی ویدا دا بین یامین پا بوجه کیو منده پتا گنده اغه وتو مندلا او چې خان بار شو نو اعلان شو و اے قافله والا د بادشاہ جام رک دے سرو زر والا جام کچا سره راکه دی را وختل الا اغي وی مونږ غلا کو مونږ خو د یعقوب پیغمبر بچیو مونږ غلا خو نه یو نه نوې دا جام رک شوی دی وی خانو یو خبره د تفتیش کو کله چا بوچ کړه و سبا سبای وی دا چا بوج که چرا ود زمون دا پلار قانون داره چه بستا غلامی دا یوسف علیه السلام قانون دانو دا مصر او دا یعقوب علیه السلام دا زمانه قانون داو چه غل سر بغلا رو و تاقب غلامی کولا وی دا خبر تک تا بیاو وی اولا تا فبدا ابی اوعیتیم قبل وعائه هی قرآن شریف که وی دا ولی دا بنیامین نشورو کولی جسوک شکو نکی دا غیب وجونه اولا تو لغی که رو نواتل دا بنیامین پا بوج که شیره بود اولی دا شی پکشتا که نشتا اغی سوی که دغلاو قین سرق فقط سرخا خلو ده یو بل رور یوسف غم غالو آیا دن بلده کورا الزام لگه فاسر رها یوسف فی نفسی ولم یبدها لهم لکه خبر پتکلا جوش خوراغ خوب خبر پتکلا یه دوست چه تخکار کولشم صبر کوا خیر دیه ایسار کوا اغا نور و توی منکی او کسی سار کا او گوری که پلار للاڑو گوری پلار مری راتا وی نا ظلم نکو چی دا چا پا بوج کمشی منکی دے بھائی بل نا باہر که دی رخصت شو نامش رو رو توی دا سے کار دا چی زخو نظم پلار سر بسترگی سنگ لگو ای بچیل تم یوسف او دل تکیم دے دا دا نور چی لال بابا وی دا کسی دوی دی غلاو کن ارانا پاتے کن وی بیام را سر تگی اکلا گوری بیام تگی اکلا سموده تیر شوا چی سموده تیر شوا نو دی بچو تا وی وی اے بچو اذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخی ولا تیسوا من رحمت رحمت الله بچو لرشه داغ یوسف تکلمو که او داغ بلر بچی تکلمو که دا خدای دا رحمت نا مغافل که گه اللہ میرا بانا باد شد شبه اگر دا مال دا بچی را پیدا که جالی ور پس غریب 40 سال دی میانس کے تیر شوی دی سونا سلویخ کال ازوی غیب دی یعقوب علیہ السلام تا پتہ نہ لگی دا غبل زوی پتہ موتا نہ لگی صرف دم روا چی قافلی والا تصدیقو کا چی او دا ازوی دو وجل نلی دا دویم او دا بادشاہی سار کردے دی پغلا کے نو دوی غریبانا لڑا نو چی لڑا یوسف علیہ السلام تا اور مخامخ شو نو حضرت یوسف علیہ السلام تا عجیب درخواست کی یوسف علیہ السلام تا خلاول دا خبر کی وی مونگ را غلی جو مونگ دا پیغمبر بچیو او زمونگا پپلار نکڑی ظلمون شوی دی زمونگ نکی ابراہیم علیہ السلام حس دا درخواست کی رحم راولی دا بادشاہ پڑکے زمونگ نکی ابراہیم علیہ السلام پاگڑی ظلمون شوی دی دا وطن نراشل شوی دی پا اور کیا چولی شوی دی زمان بل دا غزوی چو اسحاق علیہ السلام پڑی ایرمو دا پس زمان نکل خدای دا زوی ورکا دا غن پس خدای پاکا غلی و بل پیغمبر زوی ورکا چنو می یعقوب دی او اغا سرم دیر زیادی شوی دی اغا زوی چی چا شرمختی تختو لی دی او اغا پلار زمان پس تر گلون دیلون او یو خطی ورکا دا یعقوب علیہ السلام دا طرف نا دا یوسف علیہ السلام پنم خط تیغا خط والا ورکا وی دا زمون بابا دا خط را کرده دی ان دا خط گو یوسف علیہ السلام چی خط و کت نو پا خط کی دی کلی دی من یعقوب
من يعقوب صفي الله ونبي الله الى عزيز مصر. دا خط دا يعقوب علیہ السلام دا طرف نه دی، که دا خدای پیغمبر دی او دا خدای ډیر مقرب دی. او دا خط چا ته دی؟ الى عزيز مصر، دا مصر وزیر اعظم او بادشاہ ته دا خط. السلام علیکم ورحمت الله. او بیا ورته په خط کې لیکي چې زه د خدای پیغمبر یم او د عاجزۍ او درخواست ته کوم. زما مخکې یو بچی و، یوسف، هغه زما نه روک شوی دی، ګډوډ شوی دی. هغه پسې مې دومره جلا کړې ده اوسه پورې جاړم چې زه په سترګو ړوند شوی. او بل بچی زما تا نیولې دی تا سره دی، نو زه ډېر د عاجزۍ درخواست کوم چې زما دا کم بچی تا سره دی، دا مهرباني وکړه زما دې زامنو ته والکه چې ما ته راولېږي، چې زه پرې د هغه خپل مړ زوی، د هغه روک شوي زوی هغه امیدونه هم برابروم او هغه غم پرې زه وسو. چې یوسف علیه السلام او دستخط یې ورته کړی و، د پلار خط وکته او دا د پلار دا داستان یې وکته، نو بې اختیاره په ژړا شو. بنیامین یې ځان سره په تخت کېنولو، او هغه خپل شاهي چې کومه هغه تاج و هغه لرې کړ، او دې بادشاهانو به په مخ باندې یو روبند اچولې و چې زموږ مخ باندې دار چا سترګې نه لري، هغه روبند یې لرې کړ. او دې رونو ته وایي، هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیه، تاسو ته پته ده چې یوسف سره او د هغه ورور سره څه کړي؟ خبر یې چې هغوی ورته وکتل، انک لانت یوسف، ته یوسف یې سو، ته یوسف یې، وی انا یوسف و هذا اخی، زه یوسف یم دا مې رور دی. قد من الله علینا، الله په موږ احسان کړی دی، تاسو ظلم وکړو الله احسان وکړ، مهرباني وکړه، زه اوس نورې خبرې پرېږده، دا زما کمیس والی، اذهبوا بقمیصی هذا فالقوه على وجه ابي يرتد، دا یو سیدا کمیز زما د پلار په مخ باندې ور واچوي، دې به خدای جوړ کړي. کمیس یې را روان کړ، راتلل دلته یعقوب علیه السلام څه وایي؟ دلته کې یادی، انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون، دا د غیب و علم نه دی، خو کوي خو مخکې نه به وتار څه معلومو، دا معجزه ده، اوس د پیغمبر معجزه ده. دلته وایي، وایي د یوسف خوشبویي را باندې لګي، که ما ته بې عقله نه وایه د هغه خوشبویي را باندې لګي، د کور بندیان ورته وایي تالله تفتئ، دا ته څه کوې؟ انک لفی ضلالک القدیم، زړې خبرې یاد دی. یوسف خو به خورې شوي څلوېښت کاله په کې منځ کې تېر شوي، څوک لا شپېته کاله یاد دی، چې څنګه راغله قافله او کمیس یې د یعقوب علیه السلام په مخ ور واچو، فرتد بصیره، سترګې بینا شو. ما درته نه وی انی اعلم من الله، چې ما ته د خدای علم شته، دا ما له خدای یو پویه راکړه، دې وخت معجزانه تور یو پویه ما له خدای پاک راکړه، خوله کې ما له خدای واچو. او دعوت ته ما پلار له ورکړې، ټول لازم مصر ته، مصر ته روان شو. یولس ورونه، او یعقوب علیه السلام او د یوسف علیه السلام مور، او چې مصر ته ځي، عجیبه انداز دی، استقبالی عجیبه کیږي، عجیبه استقبال کیږي. حضرت یوسف علیہ السلام اعلان وکړ چې څومره د مصر خلق، وزیران او افسران دي، دا به ټول زو د ما د پلار استقبال کو، من به استقبال کو. الله وی خیر استقبال کې، خو تخت شاهی دی یو سال، تخت شاهی ولګو پلار کې، دنیا استقبال ته ولاړه ده، او د اسمان فرشتې د الله نه خصوصی اجازت غواړي. الله مونږ ته اجازت راکا چې نن دا تماشا کوکو، چې څلوېښت کاله پس د یو بوډا ړوند پلار سره د یو پیغمبر بچی ملاقات کیږي، دا به څنګه ننداره وي؟ خدا به څه حالت وي؟ د اسمان فرشتې تماشې لګولې، او چې څنګه راغلل دوی او ملاقات کیږي، نو د هغوی قانون به دا و چې بادشاه ته به سر ښکته کاو، دا د هغوی قانون دی. نو مور او پلار هم هغه شاهي آداب دي. او یولس ورونو الله ورته وی، او یوسف علیه السلام زر ورته له تخت نه راکوز شو، دا د الله په حکم دی چې ته به نه کوزېږې تخت نه، هغه خوب دله رښتیا کوم، نه به کوزېږې،
ويا ابتي هذا تاويل رؤياي من قبل دا دما دا خوب تعبير دي دا دول سرونا يوسف عليه السلام بنيامين لس اغا او مور او پلار دا بیا پا مصر کے بعد دا دی اولاد تا بنی اسرائیل وی دا یعقوب علیہ السلام اولاد ادوین خدای دا دنیا قوم خلق جو رل دا دنیا قوم دی پیدا شو دیر زیاد خلق دا دوین پیدا شو دولس قومون قبیلی تی پیدا شو پا مصر کے نو دا یعقوب علیہ السلام لقب اسرائیل او عجیب دام در تویم دا ملاقات چی پا کم رس کی گی دا شریر وزدگو دا محرم لسم روز دا پدی روز دا ملاقات کی گی عجیب ملاقات تے نو پلار دولس بچی او سیدل خدای والا بچی ورکل بنی اسرائیل ودوائی بیاد دی بنی اسرائیل رسط حالات سے دی انشاءاللہ کا موقع پی خشو بل جمع مدد دو دکا اس وقت خرم دی بل جمع او چی یعقوب علیہ السلام بیا سشو او دارون ایس سشو او دا دوی بیا سا حالتو تا انشاءاللہ کوشش کوم چی آئندہ جو مدد ہوئے و نبی علیہ السلام فرمائی الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم وی سلور سخیان چی دیو سلور شریفانان چی دیو بل اولاد دی اسوک تی یوسف ابن یعقوب یوسف دی دی یعقوب زوی دی یوسف ابن یعقوب ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم یوسف دی یعقوب زوی یعقوب دا اسحاق زوی اسحاق دا ابراهیم زوی علیه السلام دا سلور والا شریف زوی دا شریف زوی دا شریف زوی دا شریف دی نبی علیہ السلام میں بیان دی او بیا دوی پا دی بنی اسرائیلو چی دا اللہ کم نعمتون را غلی دی او دوی دا غی قدر کردی دی انا قدری کردی دا انشاءاللہ مقرالا اند جمعہ بدر دا بیان دی دو اوکے رب العالمین تقم و رحم و جب اللہ دا سی آزمائشونو نمو پا امن و امان کے استاد پروردگارم دا دنیا و داخر خیرون و برکتون ام نصیب کے رب العالمین فدی پیغمبران و واقع دی تکلیفات تیر شوی دی خدایا دا گا تکلیفات دا غوی دا جنت دلو در جو ذرائع گردے خدایا مونگ تکلیفات و نوسات دی آقا خلوی خلق و تنگی دی شو مونگ خو کمزور یو مونگ نشو تنگی دی خدایا مونگ دا تکلیفات و نوسات دی کسوک مریضان دی تولا شفاور کے قرضدارانی قرضون اخلاص کے قرضون اخلاص کے او پروردگار کو چاہتا سب پریشانے بھی پخیر و پخوشالے ہوئے بدلے کی مردگانو تا دو کے چلے مغفرت نصیب کی دمونگا